असल समतलब देश था दासे से कड़ी दिया गा तासु दागड़ नहीं करा चगस्ता सुना ददी कोर कराया ना आखली आओ जकचे मोर अगला कलम करे वर कड़ी दा नौगा वापस कड़ी दा ना चगा हर अमीरश द शेरोस ना ददी कोर कराया खस्ते दा सरताज समानो राज समा सरताज समानो राज समा अवागम द समंदर पे किनारा टिक दा जब अलग महला सुईं जम उफ टिक दा सर मिचवी मोरे तासु पुएगी वाले ना प्लीज उमा नहीं करना मोहिनी दा खबर कही छे शेरोज बचाना चाला खो आगा कोरवर कई कना नो बिया मुंगा वाले ने शू सीधे पागा फ्लैट के बच्चे ता खलक बसवई मोरे दा तासु आए तासु माता हमेशा दावी ली दी छे दखल को खबर माने पाम मकवा बच्चे तचा ऐसा न गस्तो बने में जमीत न मनी द नादर एहसान खो तासु अगस्तो पेगोर रा कवे तो न मोरे मोहिनी से मने कड़े मच दा खबर है तास्ता हूँ ना कम खुशे इधर तब ब्याम में मच जन के तास्ता दा चरता के एहसास पाते नशी चनादर पर मुंगा बांधे से एहसान करियो समतलब दिस्ता स्तासु फैसला बिल्कुल टिकवा मोरी नादर बिल्कुल दबावर लाइक न दे शेरी सदी अगर दे कूर कराया शहरोज ना हर म्याश्ते अगस्ता सर तोबा तोबा संग संग चाला का खलक दी पदी दुनिया के मोरे का जमा मने नु प्लीज उ मने मुंगा द शहरोज फ्लैट की उसी गु सुमरा वक्त चतासु तदा नवे कोर पर लटोलू की लगी तरगे ब मुंगा पदे कोर की ब अजाब कियो रंदार तासु बदे मदीहे वादले जरूर राजई ऑफ कोर्स जो शाजी द्वाड़ा मदरजू द यो खबर पुख्ता में तासु न कोला सज थ्रोलम बलना वरकम आई डोंट थिंक सो किसिंग अस्ता खो खवी उगोरा हासी खबर राजी ना नबिया से फायदा आओ खो नन सब आगा डेरा बदले शविदा आगा बिया बिया माना पुख्ताना कई चीज़ संग गया मा दवाई पा वक्त बंदे खुरे हो का न खुरे दखपल डाइट ख्याल साते हो का न साते सुमरा लेवे नहीं ये का न मोर दखपल जुई औलाद पा मामले की सेल्फिश दा दा हर सा आगा स्ता दा पारे ना सोक ची दुनिया दा रातलून के दे आगा दा पारे कई तासु ठीक खबर कवे मोहिनी यह खबर दर तजु वस न कोम जी साद माशिम पवलियत के कद शेरोज नुम हम वी औ आगा दर तबेशक मोर हुई खुदा आगा टोल इख्तियारात ब मासर वी डोंट वरी वृंदार वो आगा ब मोर हम तासु तवई तुर इख्तियावे आओ जी बदल खुब नशी बे तो ना खास खपल दवाई अकलम माने हे रशवीवा तम मदीह टेलीफोन हेलो मदीहा खैर खुदे का ना आओ हर से टिक दी राता हुआ है शेरोस पकूर की दे ना शेरोस खुजदल तक कोर प्रेखदम ओ ऑफिस तलाड़ो सोशल मोहिनी मुंगा का फ्लैट तक कल शिफ्ट की दी शू खता सो वाड़ा इनु आगा फ्लैट तता सो नन शिफ्ट की देशे मोर उमन अलसा आओ हम मोर राता वेर छे मुंगा बस सबाला शिफ्ट शू
خزر ټیک ته ز د ډرایور پلاس چابیانې در لګم تاسو سبا شپ شي اوکې الله پامان الله پامان شکر دې لالا خبره دیزی پر راور سی دو تاسو ماتا او نوی واس ایشو دا دا آجی دا امپلویز تن خاگانی بم مونگ لخپل دا چاتی کاؤن نور کول بی مور تا حلوه تاسو آگوی خامخا پریشان شی نما آگوی تا سندی بیلی سنگ ما منیج کی گی دا 60% ہو بس خپل دے اکاؤنٹ نہ مینج کا مخو استا پہ اکاؤنٹ کے سو پیسے دی زما پہ اکاؤنٹ کے دمرا رقم نشتا ہو سچ دی اغتا سو غستے شی خوش رو استا پہ اکاؤنٹ کے ڈیری روپے پر تھے وے وے ہو اغما چرتا انویسٹ کری دی د بینک نه مونږ آلریډی دومره قرضه اخیستې ده او هغوی له روپۍ د ورکولو نیټه هم په سر ده لالا پلیز ما لاشانه سره خبرو کولو ته پرېږده شیرو داغی سر خبر کول گٹا ورا نا دا خبر دا گٹی او دا تابان نا دا کاغستا سو سر رختونی منا کبی نو اغوری زمون پا مجبوری زان پو حکی ہمتا تم آغا زمانم لری پوشوی زمخ کی داسی نو مسبا دا جی خوبای چی چی تو پا لوی لوی خبر باندی نو غسکی دی نو آپی سو ناجیبا خبر دا استاسو لپا هر وڑی وڑی خبری باندی غسک درزی خبریک دا خبری تا دا وایا چی تا پا خپل حق لسه سوچو کو دا زان پا بارا کی آو آو پا خپل حق لا تا دا جمال دا پار انکارو کنو ماوی چی دا دی پشا بس وجه بی جی اپی وجہ خدا اوزو تاسو تویلوم غاڑم خستا سو دا غسی نیرے گم خیر دم رم بدنیم زو ما دا کلے ویری دی اپی اپی خبر ادا دا چی زو دا چا سر مینہ کو ما مینہ خوختی دی حقا او کنے پر اختیار سر مینہ کے آپی ام دم رمینا سم رمینا چیتا شازیب سرا کوالا خیر زما دمینی تا احساس نشی کولی آغا ہم تا سرمینا کوی دیر زیادہ کار سکی ویل لاخو فائنل ایئر کی دے زبیتا سر ملاو ما دمرا لویا خبر ہے تو زمانہ دا کلا راسی پٹے ما خدا سنا کلا ہم پٹول نہ غختلا پی خو ہمیشہ زدی احساس تاسو تویلو تنم پر خودم حسین چی تاسو خپل نمگڑی مینا زما دا مینی پا مخ کس پا کون نگنے اللہ دی تالا دا طول جہانون خوشحالی در کی سبا زما پشان نا چاہتا چی ٹولر ماننا پخوب کی ملاوے گی ہلو ہاں جبار یار یو تپوس میں در نہ کہو اگر فلیٹ سی مانو اگست آؤ ہمارا
که خرڅولی غوړم نو بسو بخرشي حسی اندازن ها ټیک دا آو آو ارجن خرڅول دی زه ټیک دا بیا ټیک دا سبا زو بیا تا خبرو ما اوکے ډیر مننه ستاسو د پر روټي ولکو شازیب نه تیر غلې نه هغه راضی دوی دواړه اخر څه پس لګیا دي ما ته خو کاری چې د آفس معاملات هم سټیبل نه دي اینو شازیب ډیر اپسټ کاری ماته ولی څه چل دی تاسو ته پته ده ما سره د بزنس خبرې نه شیر کی نو ما ته خو ویل پکارو کنه ولی چې موږ تاسو پریشان کول نه غواړو شازیب خو شهروز ته هم نه دی ویلی عجیبه ده چې داسې څه خبره ده پته نشته مورې داسې ښکاري لکه چې زموږ سره څه دښمني کې لګیا دی په نقصان باندې نقصان کیږي ښکاري چې پخپله به آفس ته ځم ګورم چې څه چل دی شهروز صاحب ته خو فرصت نشته د هغه د خینې وعده کیږي که سحر وي که ماښام هم د هغه ځای چکرې لګی اټس اوکی د دوه درې ورځو خو خبره ده موهینی موږ انوایټ کړي یو هغې ډېر انسیسټ کولو هغې ویل چې مایو او رخصتي چېرته مس نه کوي تاسو ته ویل دي هغې ما ته ضرورت نشته د هغې د انوایټ هلو تاسو راغلی زما سره ستاسو لپاره یو زیری دی هغه څه وشو ستاسو موډ ولې اوف دی زه ټیک یم زیری وایا ته د مدیا فون راغلی مور هغه کور کې شټکېدو دپاره رضا شوه ما خو د ډرایور پلس چابیانې هم لیږلی دي هغوی به سبا پورې شفټ شي خو تاسو اوس په خپله خبره باندې ولاړ اوسئ چې هغه ستاسو د ملګري فلیټ دی او ټیک ده تاسو خوشحاله نه شوئ څه څه چل شوی دی ستاسو موډ ولې آف دی نه نه د آفس معاملات ګډوډ شوي دي د هغې په وجه پریشان یم خدا آفیس کشاله تاسو چرته دومره سیریس خو نه دی اخستی سه خاص خبره شوی ده ته فکر مکبا پلیز ما ته یو کپچه می لوی دیشی ولی نه زر آورم زټک دنو ته پاتې شنن دلته کې سبب زتا د مدیا د رخصت نه پس پک کما مور به یواز شي کنه زنو ته بیا سبا هم پاتې شه ثانک یو یو ویلکم لالا ورندر په نکري زو رانغلو ورندار خو ماته په فون ویلی و چې هغوی به راځي زه ټیک ده هېڅ خبره نه ده تروژي به ایسار کړی وي کمان موهینی په آفس کې څه مسلې ګډې وډې روانې دي ایم شور لالا به هلته کې بیزی وي زه باری زه زما خیال ساته خپل د الله په امان
الله پامان. معاملات تر دې حد پورې خراب شول او تا ماتا د ویلو زحمت هم و نکړو. ما سوچ کوو چې کېدای شي معاملات په خپله ټیک شي. په دومره موده کې مونږ خپل یو نوم جوړ کړی دی په کاروبار کې، یو عزت هم پیدا کړی دی، اوس هغه هم پاتې نه شو. موري ما ډېر کوشش وکړو خو اوس حالات آؤٹ آف کنٹرول دی. کدغ سیدار سره روانو غلې کینا ته ستا او ستا د خزې د پاره د دې کور او د دې بزنس سه اهمیت ته ته ورځ خپل د خینی فنکشن اټینډ کا. مور پدی کې د شهروزی خالتی نشته ده، ما ورتا رستو ویلیو. ما موهینی ته زکه حلو نوی چې هغه به خامخا به پریشان شي. هغې ته پریشانه کېدل هم پکار دي د دې کور په پریشانیانو کې. مور د هغې د خور واده دی، شیروز کو هغې ته څه نه دي ویلي، نخې کړي وي. یوه خبره راته وکړه شازیب، که دا یو پروجیکټ رئیس انټرپرایزز ته نوی میلاو نو بیا به هم زموږ دا لوسز ریکور شوی وی. جی آو دا لگ ډیر کالی وو ما سره، کیدی شي که دا خرڅ کې او بیا څه مسله حل شي. لوی شي لا د دې ضرورت نشته، یو حل را تخکاری د دې مسلې. آغا سر مور تاسو سره خوی حل نشته، اوس به دا زه پخپله حل کوم. سر تاج زمانو راج زما، سر تاج زمانو راج زما. زه انتقام نالم ده هغه نه، زه خدا غواړم چې شازیب دی صرف یو ځل د دې خبرې اعتراف وکړي چې زما اهمیت شته، یو ځل دا اقرار وکړي چې هغه ما سره مینه کوي، چې سمینه د هغه مینه نه را بلکې زه یم. زه دا خبره منم، اغه تا سره رښتینه مینه کړې ده، د سمینه سره واده اغه زما په انسیست باندې کړې ده، او بیا اغه تا سویل هم نشو. تا خبر هغه ما ته په خپل هم کولې شو. سر تاج سمانو را